والنجم والشجر يسجدان. ما شاء الله، هذا كلام حلو، هذا اكل حلو هذا، يقول ولا ولد ما تبع ولد. وي خبر دي كله يقول خراغم كله كجوري شوكاي اوكي اكل سكر بعدين كلام السكر مره. والشمس والقمر تقول كيف وجهه؟ ها كيف وجهه؟ والقمر والله كسيم كانوا واسع كده شيء جدا لايف ما يبدأ تيك توك من كاكو هو سوزي اشتغل خلاص علي هذا هو جال اسيد على كبرايده. قلت له يا رب اسك بات تاتي ولا وياسات كوي كنا منغا برج الخليفه ولا داركو قلت له زادي من دا خل خل غرنا ولا كب ديلي واركو دا خل غرنا ولا كدا دي خيبر خل غرنا دا ببر ببر سرنا طيب ولا كب دا پورا عربستان داركو والله زمونږ د پاکستان اوبه، زمونږ د پاکستان اوبه د ډیزل دا پټرول په یو راځي، زمونږ د پاکستان اوبه خو جنا کوي پاکستان اوبه نه لري ها موږ د ګبر زری نه او د افغان سعودي عرب د درته وایو د امریکا زمونږ د چنلونو کې بارانونه کیږي او موسمونه یې سالور موسمونه دي مړه غم د غم باندې درته ټول مصنوعي بارانونه وکړل ټول هغه درته سیلابونه در باندې راولي دوی ته څومره مصنوعي سیډینګ کوي که نه کلاود اوس بایډن بل پرمیشن هم ورکړی 200 کاله بعد دوی ته صحرا راغله اوس ګوره دا سعودي کې ولې دومره هغه دي زه درته وایم تیل دي تیل څنګه جوړېږي دا فاسل ډډ کسان چې څه که نه لکه اوس دا بامیان سي و بامیان بودا ښه زه درته وایم دلته څو امپراتوریانې تېرې شوې اوس دا بامیان ولې داسې بیډ لینډ لکه د امریکا کې بعضې بیډ لینډ دي که نه لیک مای ګلان لو هم څه ګلانه بکره انشاءالله هوګ انت ګل لا لازم دخل لا ما دخل ها دا د خارګه اوس دا سعودي دوبۍ کې چې دا دومره تیل راوځي دا خو فاصلز دي که نه دلته انسانان ډوب شوي دي دلته سیلابونه راغلي دي نو دا خشکسالي شوې دوی اوس ناچرل آرټیفیشلي که نه اوس دا دوبۍ ښار جوړه کړه هلته ونې لګوي سږ کال یې په هغه هغه کې یو اکسپریمنټ وسو 200 کاله بعد دا ګلان راکرل شوي وو که نه نو چېرته هم چې لکه ونې هلته چې دا هیومسټیسس هابیټیټ جوړیږي او هر چېرته که تاسې کتلې دا ناکامورا ډاکومنټري وګورئ افغانستان کې څومره له اوبو نه ډاک ده ټولې د افغانستان اوبه ایران خواته ځي د پاکستان لاندې بس امارات دور ختم شو د تیلو میرو سیستم دلته ختم دی بس